زبر بار دا یو ټکی ډیر زیات وام چې په معاشره کې په انسانیت کې بیا زمون خاورې ته دغه شان خلکو ضرورت دی چې کو هغه خپل بزنس هم کولا وي خو د غریب او د معزوم معذور او د مظلوم خیال پکې ساتي داسې خلک پیدا شي نو انشاءالله تعالی دا کم غربت منګی نو دا مخې ته کمه بیروزګاري منګی نو دا به انشاءالله تعالی جدیم پخپن ریسٹورنٹ کی ډیر زیات خوشاله یم زما د باجول چې کوم مجاهدین ملګری دی او زما سره ډیر ښه تعلق دی خدای خدمتګاران دي او هغه کسان دي چې باجول په دې خلکو باندې باندې که زه باجول پیژنم او د باجول خلک پیژنم موضوع دی کسانو د وجنې پیژنم کوم چې بختور لاله دی تحصیل دی کوم چې د دوه نور پوره کم ګروپ دی د مازوران د پاره دا منډې تړلې وهي نو زه په دو باندې آباد یم خوشحاله کوم دغه ملګري چې کوم هلې ځلې کوي دا کار د حکومت دی چې کوي خو خیر زما دغه مجاهدین ملګري دي او تقریبا مونږ د دوو کالو تقریبا زموږ دوه کالو شو چېره هم دغه منډه تړله دا ملګري وهي نو ډېر زیات خوشحاله کوم چې دا ملګري نه بختور لاله پیدا ته بیا هر کله یو کال بعد رالی تېر شوي کال چې راغلی وي نو زموږ د رسټورنټ افتتاح وه اوس چې راغلی نو زما د نوي کال افتتاح ده نو دعا ده سنجاغه حال بختور دی الله بدام بختور دی ما په خپل هم بختور سره څه ویل غواړي ډیره مهرباني جی شکریہ عزتمن شي وی پدرنو درون پسپ کوسپکا پدرنو درون پسپ کوسپکا خوشال خان خټکا الله دې عزت وکړي طاهر خان لالا زه بار بار دا یو ټکی ډیر زیات وایم چې په معاشره کې په انسانیت کې بیا زمون خاورې ته دغه شان خلکو ضرورت دی چې کو هغه خپل بزنس هم کولا وي خو د غریب او د معزوم معذور او د مظلوم خیال پکې ساتي داسې خلک پیدا شي نو انشاءالله تعالی دا کم غربت منګی نو دا مخې ته کمه بیروزګاري منګی نو دا به انشاءالله تعالی نه څنګه چې تا یادونه وکړې د هوټل چې کله افتتاح هم موږ راغلي وو نو په هغه وخت کې دغه یو حال و نن زموږ خودقسمتي به زه وګڼم چې دوباره زموږ ستا سره کومه رابطه وشوه یا د ټور وشو موږ په نوي حال کې ستاسو روټۍ وخوړله الله دې د اسلام آباد په هر ښار کې او په هره محله کې دغه شان د هوټل کولاو شي چې د مظلومانو د مازورانو د غریبانانو یو دمه پکې کېږي یوه ټیکاونه جوړه شي نو زه شکریا ادا کوم او زه ته هرکلی وم او دا شم دی چې الله دې په عمر کې برکت ورکوه زمونږ چې کوم مشن دی کوم کار دی کوم ورځ یقینا زما په علاقه کې افسران هم شته امینګان هم شته وزیران هم شته او ډېر ډېر دغه غټ خلک شته دی عزتمن خلک شته الله دې عزتمن ساتي په باجوړ کې راته وکړ نو زه مناوم خو په دغه ورځ زما خواهش شي زما مینه مال داسې زنانه راشي داسې ورونه مال راشي داسې خویندې مال راشي چې ویلچیر غوندې کې شی زما نه مطالبه کوي دا ټوک او دا همسا زما نه مطالبه کوي او زما خواهش چې دا خلک دغه باندو نه راغلی دی دیو د زی سم ورکم دا دیو د دره خپل کرایو ورکم زګنه وام چې دا زما لپاره ډیر غټ کار دی زه ستاسو شکریا ادا کوم چې هغه تاسو زما سره ځایو کړل ما ته ویلچیر او ما ته ټوکونه بلکه زه هغه دوکان ته لاړم هغه پخپله باندې هغه سامان خوښ وو چې کوم سامان زما د باجول د معذور ضرورت وو یقینا چې زما صحیح څه الفاظ نشته زما صحیح څه ټکي نشته الله رب العزت تعالی دې بدله درکړي او الله دې په عمر کې برکت ورکړي د مزدورانو علمي ورځ د پکار زموږ حکومت له سوشل ویلفیر آفیس ته یا این جی او سوچره د دغې ورځ چې څونه اخراجات او څونه سټینګ کې دا ګورنمنټ ولې زما داسې تکړه رونه پې کې زه مهمان خصوصي راغوښتې او دوته خراجي تحسین پیش کولې چې را کالو سر تاسو لګیا دی د مزدورانو لپاره منډه وایي خو بلکې بدنصیبي ده چې دا خپلې مدد آپ کے تحت دا غریبانان ګرځي منډې تړي باجول مال یې
زړه د خلکو سره غوونه دخل تل ما دا غزګي مازوري لیدلې ما دا غزګي غریبي لیدلې ما دا غزګي خويند لیدلې ما دا غزګي اوخ کې لیدلې دي زما په ځوا باندې پولې ولاړ دي چې زو کله ماته د باجوړه سخت رایا دي شي زو شریکت وکم جنګي ما ریسنت ایکسیډنټ کړی دی په ما په ټریول باندې بین دی زو ټریول نشم کولې زما اډو کې لګ دردېږي بسم الله الرحمن الرحیم یو نړۍ مننه ډیره مهرباني لالا قدردان چې څنګه چې تا د ریسټورنټ خبره اول وکړه چې نن نه یو کال مخکې موږ راغلي وو په کوم حال کې موږ خوراک کړی وو دوباره ویزټ چې زموږ وشو دوباره راتنګ چې زموږ وشو څنګه سدسیه وویل دا زموږ قسمتي ده دغه دویم حال ام پرانیسته وشوله او ان شاء الله زما یقین دی چې ته په کم سوچ باندې لګی په کم فکر باندې لګی او په کم سوچ باندې تا د دې خپل کاروبار پرانیسته کړی ده چیرې زما مقصد دا نه دی چې زما جیب لته راشي یا زما په ژوند کې د هوټل په وجه تبدیلی راشي خو سوچ ضرور دا دی چې زما په وجه باندې په معاشره کې غربت ختم شي خلکو ته روزګار میلاو شي او زه د هوټل په وجه باندې معذوران مظلومان او د معاشري خصوصي خلک سپورټ کوم ډېر ښکلی سوچ دی دغه سوچ ته سلوٹ کوم او سلام وته کوم الله دې وکړي زما معاشره کې هر سړی الله تعالی دغه شان سوچ ورکړي چې باید دا سپیشل خلک دی د معاشري خلک دی دا د دې ریاست خلک دی کړه دې خپل نشته کړه دې لاس نشته کبه دې بل یو امتحان راغلی بل یو آزاد د وجود بللې ده د ریاست د باندې قرباني ورکړي ده باچې دې خلکو ته د وجود ورکړي شي او موږ دغه چغه د ودار یو سوچ کړي دي او یو ادم د الله سره کړي ده او هغه ادم دا ده چې ان شاء الله زموږ وجود کې سایه زموږ وجود کې روحي نو موږ به ان شاء الله د طاهر لالا په ودې کم شخصیت چي دي دخل به مو سپورټ کوي او د خلکو په مرسته باندې با ان شاء الله په مشرک کې کم مازوره خلک دي د خلکو ته روزګار ورکو د خلکو ته ایجوکیشن ورکو او د خلکو ژوندۍ چې څه قسم مسائل دي ان شاء الله دا به ختمو خو سپورټ به کار دي او زموږ بسینه کې د الله تعالی همدغه شان درد پیدا کی څنګه چې طاهر لالا دي څنګه زموږ د صدر سره دي او څنګه چې مشرک کې د خلکو دي شپه غیر سره لاله شه د مظلومانو مازورانو او د غریبانو خلکو خدمت کوي لکه مشرک کې زه اکثر دا خبره کوم چې دا یو امتحان دی خو امتحان به هم باندې امتحان دی مشرک باندې الله دې وکړي چې موږ مشرک کې 100 روپۍ زموږ جب ته راځي نو په دې کې موږ د پرسنټیج سوچ وکړو لس روپو شد روپو چې زما په دې مشرک کې یو مازوره کس دی او د دې ګټې وړ څوک نشته دی یا هغه طبقه ده چې د هغې څه انکم نشته د وار نه کوم دنګل دغله د سیر لوګانو او سیر ټماټرو سوچم وکړو زما په خیال زموږ ژوند به بدلي زموږ په ژوند کې به سکونی زموږ ته به الله تعالی یو عزت راکړي نو بالکل جی الله تعالی دې طاهر خان ریسټورنټ چې کوم دی او طاهر خان غوندې هستي چې کومه ده الله تعالی دې خلکو له عزت ورکړي دې خلکو له الله ترقي ورکړي ولې چې همیشه د مظلومانو او د غریبانو سوچ کړي او په باجوړ کې لکه کزن په اسلام آباد کې به دزي کې ناسمه چې هغه یو یازمین زید نو بل طرف ته سوچ وکړي تصویر د بل طرف وګوري طاهر خان زما سره غرور دخته دی چلته کې جی زما په باجوړ کې زما ډېر غټ غټ خلک په تاریخ کې لیدلي د غزي غونې لیدلې چې ګنټه ګنټه مزل یو نیمه یو نیمه ګنټه مزل په غرور کې زما سره طاهر لالا او دا ټول ټیم کړی دی اول ته چې تللی وو نو زما په خیال خلک ایران شوي دي چې دغه تاسو سره صحیح څنګه شوي دلته خو نیټورک کار نه کوي دا خو یو بارډر دی او دلته کې دا خلک تاسو څنګه وګوده شوي دي الحمدلله زما فخر سلام دې زما لا هغه مشر الله تعالی را کړی چاته مختار جان سے ویل کیږي چې هغه بجوړ کې د هر سړي د پوس کړي دي چې په دې کې څو مازور دي په دې کې څو مازور دي ژوند څنګه دی فلارې ژوند دی کنه د مزور څو غشتو غنشته دي کې یو کني په داغه د غربت او داغه د مزوري مطابق داغه سهل شوه دی مرسته شوه دی او روانه ده په نن مخ کې ما یو ویډیو کتلی و هغه ویډیو کې دا چر دي هوټل ته درې مخ کې ریم پوپل اوله کې بیرست نشته دي نو بالکل جی دا غدویم حال چې کولاو شو دا غدویم حال تا چې دریم کومه ایکسیسیبلیټی دا یا کومه رسائی دا الحمدلله زه په خپل د ویلچیر یوزر یم خو زه په خپل به کومه سانه چې راوختم او کوزیږم پی نو زه نه مسوم چې راځي یو بر او ختم د ځمکې نه بر لاړم یا دویم منزل ته لاړم لکه څنګه چې عام ځمکه باندې زما ژوند دی زما روټین دی بالکل جی د طاهر خان ریسټورنټ همدغه شان څنګه چې موږ په عام مشرک کې د خپل کور کې د یو ډیسیبل سړي د باره سوچ کوو نو په طاهر خان ریسټورنټ کې همدغه شان د ویلچیر یو ریم جوړ شوی دی او دغه ریم ته د هر سړي د باره رسۍ خاص آنۍ باندې کیږي زما خیال کې زما سره دویم سړی یو کني نرسې ریم جوړ دی چې با باندې زه ختم شم او ګزیدم شم ډیر شکریا ادا کوم او زما مشوره کې د الله تعالی هر انجینیر لدا سوچ ورکی هر عالم لدی ورکی او هر خلکو لدی ورکی چې په هغه بلاس کې کار دی تعلیم لدا سوچ الله ورکو چې رستا دی جمعه ته خلک راځي تل ریم په کار دی کار یو د هوټل منیجر لا یا مالک لا ورکو چې رستا دی هوټل به مازور سره راځي او خوراک بکای نو به کار د ریم بکی جوړ کی هر سړي لبکار د سنگ طاهر خان په دې هوټل کې د ټولو نمخ کې
د ریم سوچ کړی دی ویل چیر د لارې سوچ کړی دی نو الله دې وکړي چیر سړی دغه سوچ وکړي او ریم رسوي دوش ډېره مهرباني ډېره مننه تحصیل جانه دارونه مې راغلی هم او ډېر زیاته ته خوشحاله شوم د دو چې کومه منډه ده او د دو چې کوم محنت دی نو ما ته نه ښکاري کوم په خیبر پختونخوا کې د دو په شان د تکړه ځوانان دي زه په دو باندې ویاړ کوم فخر کوم بل ریسټورنټ کې زموږ مخکې سکې کم او زموږ سره د ریم سہولت نه موجود نو ماشاءالله تاسو په خپله راغلی ویل چیر یوزر دی زمون چې کوم نوی حال کول شي پای کړم به مونږ ریم لګولې دي نو زما چې سونم سپیشل روم دی هغه راتلی شي کوشش زوم د واشروم زوم دی ان شاء الله هم تاسو ته اکسسیبل کو ریم جوړ دی نوی حال ته زما چې کوم سپیشل روم دی راتلی شي دا ساسو زګی دی ساسو تکلیف زما تکلیف سے ساسو درد زما درد دی او زه غواړم چې د مونږ سونه خوشحالي اني هغه مونږ ټول ساسو سره شریک وګورم دا راتګ دی ډیر مننه پخره جانا